نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنا تؤفكون فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى پدی سورت الانعام کی 12 رکوع شروع کیږي او 9 سپاره را نو دی کې الله سبحانه وتعالى فرمایي ان الله بشک الله چې دی فالق الحب اغا راخي جون کې دی دانی لرا والنوا او زړی لرا یعنی کومه دانه پس بک کو غورځو ک زړی غورځو او کدا کجورو اډوکی غورځو اډوکو تم نواوي نو حب دانی ته وي او نوا د دین ټول د زړی او اډوکی بدوکی دا ټول مراد دي نو الله سبحانه وتعالى دا په خپل قدرتونو سره چې کله زمیدار په پزبکه کې غورځي نو دا چولو والا الله پاک دی چې دې نه بوټه راو باسي دلته کې الله سبحانه وتعالى آیت طرف ته اشاره فرمایي چې بشک الله چې دی اغا چولو والده یعنی راخیجولو والده راټو کولو والده دانی لرا او اډوکی لرا د کجوري اډوکی خلکو کوي هغه نه بوټه روزي رو دا چې په سټه کوم نه ماتيږي او پای کې روزي اوس الله پاک فرمایي مخکې یخرج الحي دغه شانته الله پاک روباسي ژوندۍ لرا من المیت د مړینا یدي ګور تاسو ګوري اگې مړې ده خوري خلک او کدا سیر غړې نو سات پکې نشتا کماته کې نسم پکې نشتا لیکن چې کله په چرګ کې دي او دوی ورځې پس بیا ګوري نو بچي ته روزي نو الله پاک ګوره دا هغې نه چې کوم دی نو بچیرو باسي ژوندیرو باسي ومخرج المیت من الحی او روباسي مړې د ژوندي نه هغې چې کوم دا مړه ده او چرګه ژوندی ده د هغې نه چې کوم دی نو پیدا شي ده نو دا یو الله پاک مثال ورکړی ذالکم الله او دغه الله دی چې فانا توفكون تاسو بیا کوم خوا داغه نه ځي یعنی دا الله دې چې کوم د قدرتونو لاغه دغه دي چې دانی تاسو لراخیږي او د مړي نه ژوندې پیدا کوي د ژوندې نه مړې پیدا کوي نو دا الله پاک د دې لپاره د انسان ته وایي چې تاسو به مړ کیږئ بیا مړ ژوندې کوم دا مو وایي چې بیا موږ نه ژوندې کیږو دا ګیر څنګه ماشوم پیدا شي بچي پیدا شي او دغه شانتي یعنی مطلب دا چې الله پاک کوئی چې ما تاسو د مخکینم دغه شانت پیدا کړی یو نطفه وای تاسو اجوندې خو نه کړ الله سخپي پای کی وی چاته پک ښکاری نه ښکاری کنه لیکن الله سبحانه وتعالى پای کې لاس او خپي او سر سترګي وی اختیار او شی جوړ کی نو دې طرف ته اشاره ده اوس الله پاک مخکې فرمایي فالق الاصباح او بیا راوستون کې دی دغه سبا لره تاسو ګورئ دا یو قسم چاو دی غونتی وي د دې غرونو او د اسمان په منځ کې ځمکې په منځ کې دا چون داسې
راښکاره شي سپینوالی دې ته پېشمنۍ وایي چې پېشمنۍ ختم شي او سحر شروع شي. نو دا هغه داسې رڼا چې نو هغه علما لیکي چې هغه نه ده، هغه شپه کې چېرته کې داسې رڼا غوندې وي خو هغه شپه لا وي او چې دا په داسې باندې رڼا شي نو دا سحر روخیږي. نو دلته کې الله پاک دا فرمایي چې هغه یعنی چولو والا دا شپه اوچوي یو قسم او دا هغې نه سحر روځي څنګه چې د دانې نه بوټی روباسي نو داسې خدای پاک د دې شپې نه هغه ورځ روباسي. وجعل الليل سکنا او ګرځولې د بیا شپه ستاسو دپاره د آرام. ګوره اوس دا د شپه راغه ماښام نه پس نور پرېوتو په خپله شپه راغه او شپه چې راغه نو دا الله پاک بس نه پیدا کړی چې موږ وایو بس یاره تشې تېرې دي، بلکې دا تیاره د انسان او د حیوان او د هر یو پرندو د ټولو دپاره د آرام ځای دی. الله پاک فرمایي چې وسکنن ډېر کم څیزونه داسې دي چې هغې د شپې خوراک پسې ګرځي، هغه هم الله سبحانه وتعالی په هغې کې قدرتونه یې چې هغې د ورځې هغې ته څه نه ښکاري، لیکن زیات تر مخلوقات څومره انسانان او جنات او څومره چې څیزونه دي دی ټول چې کوم دی نو د شپې آرام کوي. اوس الله پاک فرمایي جنات خو بل مخلوق دي خو انسانانو ته چونکې دا خطاب دی د انسانانو ذکر کوي او کوم چې ثقیل جسم والا مخلوقات دي مثال غوابې خشوا او اتیان شو او دا نور کوم مثلا زناور شو دوی ټول له شپې دي کې مارغان شو د ورځې والوځي او بیا د شپې ټول جالې ته راځي. اوس الله پاک بل قدرت بیانوي خپل والشمس والقمر او نور او سپومې حسبانا حساب د پاره ما پیدا کړی چې تاسو په دې باندې حساب کتاب هم کوئ او فائدې هم اخلئ، درانه فائدې اخلئ او په دې باندې خپل شمار کوئ. نو شمسی میاشتن د الله په نسبت باندې شته او قمری مشته، چونکه اسلامی ټول قوانین چې کوم دي لکه روزه حج وغیرہ زکات دا په قمری حساب سره کومږه، ولی چې الله پاک زموږ استاد لپاره دا نظام خوښ کړی دی او دا د دې لپاره چې په شمسی نظام باندې هر سړی نه پیږي خو نور د سر راخیږي او ماښام خیږي د یو منټ چاته پته لګي دا نقشې چې دایمي جوړې شوي دي نو دا خو سیاستدانانو جوړې کړي چې د دې بیا یو منټ حساب لګولی دی او د هغې په حساب باندې بیا دا نقشه جوړه کړې ده یو منټ مخکې کوي او وروستو کوي او د دې پوره ترتیب دی چې هغې اول کمپیوټر ته اچولی دی نو اوس هغې کې سیف دی نو بس هغې چې بټن ووایي نو هغې نه هغه ترتیب روځي. خو لیکن د میاشتې دا خو داسې اسان حساب دی چې بس میاشت ښکاره شي او بیا ورو غټېږي نو چې د څوارلسمې شي نو پوره شي، بیا ورو کمیږي نو بیا چې غیبه شي نو وایي میاشت پوره شوه، بیا چې دې مخې روخېږي نو بیا نو که په دې کې چا تعلیم کړی دی او که نه یې کړی نو هغه پرې پوهېږي، یعنې هر انسان پرې پوهېږي. د میاشتې د حساب چې دی په دې باندې انپړ نه انپړ سړی هم پوهېږي. د دې دپاره فرمایي چې د میاشتو حساب د اسلامي قمري حساب ټولو مسلمانانو ته دې پته لګېدل پکار دي. که چېرې مطلب دا چاته پته نه وي نو بیا به ورته د روژې پته ونه لګي، روژه به پرې راشي او ده ته پته ونه لګي. لوی اختر وړوکی اختر دا شانتې محرم دا میاشتې به پرې راشي، رجب به پرې راشي او بیا به دته پته ونه لګي. نو لحاظه د دې شمېر او د دې باندې ځان پوهول پکار دي مسلمانانو دپاره. خیر دی که ته مطلب دی دلته مونږ یعنې شمسي میاشتې چلو خیر دی، خو لیکن په هغې باندې ځان پوهول پکار دي چې دا اوس دا میاشت چلېږي. اوس الله سبحانه وتعالی مخکې فرمایي ذلک تقدیر العزیز العلیم او دا ټول اندازې مقرر شوي دي دا غالب او علیم ذات د طرف نه چې د هر څه نه خبردار دی. دا الله سبحانه وتعالی داسې هسې نه دي پیدا کړي چې نور هم پیدا کو، سپومې هم پیدا کو، سار هم پیدا کو، ورځ هم پیدا کو، شپې هم پیدا کا، دانې هم راخېږي، داسې راخېږي نه. د دې شاته یو ډېر لوی د انسان دپاره د الله پاک ټول پیدا کړي دي او چې کله دا انسانان ختم شي دا نظام به الله ختم کړي، بیا الله ته څه ضرورت دی. دلته کې الله پاک فرمایي وهو الذي والله تعالی هغه ذات دی جعل لكم النجوم. اوس الله پاک بل قدرت دا قدرتونه چا دپاره الله پاک ذکر فرمایي؟ د دې دپاره
چې کافرانو به الله سره نور خدایان جوړول. نو الله سبحانه وتعالی ورته فرمایل چې د انوار سپوږمۍ شپه او ورځ او دا ټول دانې راخېجول دا تاسو دوی نه تپوس کوي چې دا څوک کوي؟ نو دوی په خپل تاسو ته وایي چې دا الله کوي. نو بیا تاسو هغه له بیا نور کیسو کې ولې شریکان جوړوي؟ لهذا الله سبحانه وتعالی ذکر دا اوس بل یو مثال پیش کوي. وهو الذي والله پاک هغه ذات ته جعل لكم النجوم چې ګرځولي تاسو لپاره راستوري لتهتدوا د پاره دې چې رهنمایي حاصله کوي تاسو د دینه لارو باندې ځان پی کوي هدایت وي دي ته نیغه لارې تا. لکه مثال سپوږمۍ هم نشته او نورم پرېوتو او د میاشتې وړومبی ورځې دي یا اخري ورځې دي، نو سپوږمۍ خو په هغه ورځو کې نه کنه، نو رڼا په شپه کې نه. نو په سمندرونو کې که څوک رواني کشتو والا او که په ځنګلونو کې یا په ځمکه کې ساراګانو باندې خلک رواني، نو دوی ته پته نه لګي چې به زه کوم خوا روان یم او کوم خوا ځم. لهذا د دې ستورو په حساب باندې داسې رواني، نو دوی خپله لاره ځان ته سموي. مثال تا ته دا پکې په نظر راغو، نو ته چې یاره په دې سیټ کې به زه ځم هغه پکې ته به ځان نه سوم، نو ورپسې دا بل پکې دی، نو چې ته دې ته ورسې نو بیا به داسې بیا به وایي چې هلکه دونه لار مې وواله، بیا به دغلته بیا دغلته نو چې اخري هغه پکې ته ورسې نو ته وایي هلکه زه خو دې ملک ته راورسېدم. نو دا الله پاک داسې یو نظام جوړ کړی دی چې دا په ستورو خو اوس په دې باندې خلک ځکه نه پوهېږي چې اوس ساینسي هغه ایجادونه دومره ډېر شو چې اوس خلکو ته اسانۍ شو. هغه پروژې داسې دی جوړې کړي دي چې هغه بس خلکو ته ښایي چې هلکه ته اوس دونه رفتار کې رواني او دې ځای ته راورسېدي، په دې طرف رواني په دې طرف رواني. لیکن د نن نه مخکې یو صدۍ مخکې پورې دا ټول دا نظام چلېدو او اوس هم د دې نه ډېرې فایدې یعنې په سمندرونو کې او په ساراګانو کې دا عام خلک اخلي. ای سره خو لاره سینس دغه نشته که تاسو د افریقې ځنګلاتو ته لاړ شئ، د افغانستان او د پاکستان کې داسې لوی لوی ځنګلات دي چې په هغې کې لاړ شئ نو بس روک په شئ پکې، بیا به ته هم د دې ستورو په دغه باندې په رڼا او په دې دغه باندې به راځي او د دې په لار به باندې به بیا ځان راوباسي د هغې نه، کنې نه شي راوتې ګرځه پکې بس ټول عمر به پکې ګرځي. دلته کې او دلته کې الله پاک فرمایي جعل لكم النجوم لتهتدوا ګرځولي دي ستاسو لپاره دا ستوري چې تاسو لارې معلومې کوي بها په دې سره فی ظلمات البر والبحر په هغه تیارو د میدانونو کې یعنی ځنګلونو کې او د سمندرونو کې. که په سمندر کې کشتۍ روان لوی سمندر ته خو چې لاړ شي که نه نو بیا تر حد نظره پورې ټولې اوبه وي، بیا خو به راته بل څه ښکاري نه. نو لهذا بس هغې کې هم بیا تا ته د ستورو نه پته لګي. اوس الله سبحانه وتعالی فرمایي قد فصلنا الآیات بېشکه چې بیانه کړي دي مونږه دا خپلې نشانې لقوم یعلمون د داسې قوم دپاره چې هغوی علم لري، هغوی چې علم یعنی عمل پې کوي او هغوی پوهه حاصله کړي نو هغوی به پې عمل هم وکړي. او چې یو سړی دې ته وایي چې دا فضول کار دی او هغه قرآن شریف اړوي نه اوري یې نه نو هغه به په څه به علم حاصل کړي. نو د قرآن زده کول او بیا په دې باندې عمل کول دا چې کوم دی ډېر ضروري. نو الله پاک فرمایي چې دا هغې خلکو دپاره په دې کې دا بیان مونږ وکړو چې څوک د عقل نه خو کار اخلي که نه د علم نه کار اخلي، کوم علم یې چې زده کړی نو هغه په بیا په عمل کې راولي. اوس الله پاک فرمایي مخکې وهو الذي او الله پاک هغه ذات دی انشاکم چې پیدا کوي تاسو من نفس واحدة د یو انسان نه د یو نفس نه پیدا کوي چې آدم علیه السلام الله پاک هغه خټې نه پیدا کو او حکم یې ورته وکړو نو هغه د غوښو د هډوکو د دې چې کوم دی انسان جوړ شو. او بیا الله سبحانه وتعالی فرمایي فمستقر ومستودع او بیا قرارې تاسو له درکو او بیا د هغه قراري نه پس بیا تاسو یو بل ځای ته وسپارلی شوئ. اوس په دې کې مفسرینو ډېر لوی بحث کړی دی چې دې نه څه مراد دی. یو دا دی چې د مور ګېډه چې کوم دی د انسان دپاره یو مستقر دی، لږ وخت پکې 9-10 میاشتې د هغه ځای نه بیا راشي دنیا ته نو دلته لږ ډېر وخت تېروي
څوک ډېر څوک لږ خو بیا هم عام طور 50 کاله 40 کاله یار څومره چې څومره سړي دی خو د مور خو اووه اته میاشتې ډېر کم خلک داسې چې په ماشوموالي کې مړه شي هغه خو د الله کار دی او بیا الله پاک فرمایي چې بیا د هغې نه پس تاسو له مرګ راشي نو بیا قبرونو ته لاړ شئ نو ډېر علما وایي چې نه مستقر د دنیا ته ویلی شي د مور د نفس نه خدای راغو د مور نفس هم مستقر دی او دا دنیا هم مستقر دی او بیا ورکې دا قبر هم مستقر دی یعنی دا لږ لږ وخت دی کې هلته نه 10 میاشتې تېرې کې دلته 40 کاله 100 کاله تېر کړ او د دې نه پس بیا لاړې او 1000 کاله 2000 10,000 کاله تېر کړ خو آخر به بیا قیامت راشي قیامت نه پس به بیا مستوده نو دغه قبر کې بیا سره کې خو دې شي دا یو امانتي دی تر قیامت پورې لیکي پروت دی دیو بیا الله پاک د دې ځای نه راپاسي نو او بیا به دغه ځای نه بیا به پورا یعنی دا ستوګنې ځای ته به ځي خو هغه به بیا جنتي یا جهنم به چې یعنی کوم مسلمانان یې هغوی به جنت ته لاړ شي کوم کافران یې هغوی به دوزخ ته لاړ شي نو الله پاک فرمایي قد فصلنا الآیات په تحقیق سره بیان کړي دي مونږ خپل آیاتونه لقوم یفقهون د هغه قوم لپاره چې هغوی سمج بوج خو لري که نه په کائنات کې غور و فکر کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو د خدای په ذات کې غور و فکر مه کوئ او په کائنات کې غور و فکر کوئ چې د خدای خدایي او بڑایي تاسو ته معلومه شي وایي دا څومره لوی لوی اسمانونه دي څومره لوی لوی ځمکې دي او څومره لوی لوی بوټي دي او غرونه سمندرونه او ټول هر څه دي دلته کې الله پاک اوس فرمایي چې خو دې نه بس کوم خلک کاروي چې هغه لکه د حیواناتو زندګي نه تېروي چې بې سمجې بې سوجې بې سمجې به داسې چلیږي او بس پاسي او کار لځي او بیا راځي او روټۍ خوري او بس بچي راوړي او بس بس ژوند پې تېرېږي نه د الله عبادت به هم پکې کوي خپل خدای به هم پېژنې خپل خالق به هم پېژنې چې کوم خالق مونږ پیدا کړي یو د هغه عبادت به پکې کوو فقیه سمجدار ته وایي چې سمج بوج ورته وي د دې لپاره هغه خلک به وایي د دې آیاتونو باندې عمل کوونکي وي او هغوی دپاره دا بیان چې کوم دی نو هغوی به منیم په دې باندې به عمل وکړي اوس الله پاک فرمایي بل قدرت طرف ته اشاره فرمایي اوس الله پاک خپل قدرتونه دی کې فرمایي وهو الذي والله پاک هغه ذات ته انزل من السماء ماء چې نازلې کې په تاسو باندې د اسمان نه اوبه فاخرجنا به نبات كل شيء نروست پاغي سرا هر قسم نباتات یعنی بوټي هر قسم فاخرجنا منه خضرا نو پیدا مو کو د دینا شنشن باغونا او پټي شنو نخرج منه حبا متراکبا او بیا مو روست د دینا دانی دار والا سیزونا چې ته په ته پای کې دانی وی وګی ته وګورئ ته په ته فک په نمبر تاسو خو په لین پکې لګیدلی ته وای چا پکې داسې خېری ماره او دغه شرط د غنمو هغه ته چې وګوري هغه دغه شرط داسې د اوربش هغه ته وګوري نو ته په ته پای کې ارسل لګیدلی نو دا الله پاک هغه طرف ته اشاره اوس فرمایي ګوره څومره باریک بینه په الله سبحانه و تعالی تعالی او بیا فرمایي چې ومن النخل او د کجوري ذکر بیا ذکر کو چې دا ته پته نه دا لغونچی په شکل کې وي ومن النخل او د کجورو ونی من طلعها قنوان چې دا هغه پوری ګوچی انختوي غټ غټ غونچی وي داغه څنګه د انګورانو وي او د کجورو وي نو دا غونچو په شکل کې وي یو ځای داسې بس خو کوله یو پور راوتی وي مزیدار او صلی الله پاک فرمایي چې دانیه او هغه داسې ښکته راځوړن دی وي وجنات من اعناب او باغونه د انګورو ذکر هم پکې راوګوره او باغونه د انګورو دا غټې غټې میوې دي دا په ټوله دنیا کې وي د دې د وجه نه الله سبحانه و تعالی دې ذکر فرمایي چې دا هر څوک پیژني والزيتون او زيتون
او د زیتون چې کوم دي ونی خدای پاک پیدا کی او د زیتون نه الله پاک دی کی او داسې کلی تیل ایخي دي چې هغه د غړو په ځای باندې استعمالول شي ترکارۍ کې مچول شي سرم په غړول شي بدنم په غړول شي تیل پکې ډیر زیات دي زیتون والرمان او انار مشتبها چې هغه ټول یو بل سره ملاويږي بعضې میوې یو بل سره ملاويږي په رنګ او په خوراک کې په خوند کې او بعضې نه ملاويږي خو د ټولو ذکر الله پاک وغیره متشابه او بعضې نه ملاويږي بعضې مشابه وي لکه اوس تاسو لیمبو ته وګورئ او کاغذي ته وګورئ نو هغه لږ په سیس کې وړوکی دی او لیمبو لږ غټ دی خو لیکن دواړه تراوه دي که نه دغه شانتې مالټه وګورئ سنګتره وګورئ او بیا کینو وګورئ نو په شکل کې مې یو شانتې ښکاري لیکن خوند هغې کې لږه لږه ذایقه جدایي نو دلته کې الله پاک فرمایي وغیره متشابه او بعضې وي چې اوس لکه کجو دی یو بیل قسم دی انګور بیل قسم دی او بیا ورته کیله وګورئ نو هغه بیل قسم دی سیو بیا بیل قسم دی انار بیا بیل قسم دی نو غیر متشابه یو بل سره نه ملاویږي او بعضې ډېر څیزونه داسې دي چې یو بل سره ملاویږي دلته کې الله پاک فرمایي انظروا وګورئ او غور وکئ الی ثمره دې ټولو میوو ته اذا اسمر وینعه کله چې راشي په دې باندې هغه میوې او د دې د پخېدو کیفیت په دې باندې راشي نو الله سبحانه وتعالی دلته فرمایي چې اذا اسمر وینعه او چې کله راشي هغه میوې په دې باندې او د پخېدو په دغه سر راشي اول دا کچی بیا چې کله پخې شي نو زمونږ ستاسو د خوراک شي حیوانات یې خوري لکه مرغۍ وغیره دا نور څیزونه یې خوري لیکن انسان ته الله پاک فرمایي چې کله پوخ شي نو ته یې خوره تا له نقصان نه درکوي کچا به نه خوري ان فی ذلکم بېشکه په دې کې چې کوم دي لآیات هغه نشانیانې دي لقوم یؤمنون د هغه قوم دپاره چې هغه مؤمنان دي په الله باندې ایمان لرونکي دي چې څوک په الله باندې ایمان لري نو دې نه پس هم چې څوک الله سره شرک کوي نو هغه ډېر لوی ظالم دی ولې چې دا ټول کارونه الله کوي او تاسو بلئ د الله نه ما سوا نور خلق نو دا څومره ظلم کوي اوس الله پاک فرمایي وجعلوا لله او ګرځوي دی الله دپاره شرکاء الجن هغه شریکان د جناتو نه وخلقهم او پیدا کړی دي حالان کې دا پیدا کړی دي الله پاک دوی لره وخرقوا او دی جوړ کړی دي له بنینا داغه دپاره زامن و بنات او لونا بغیر علم بغیر د علم نه چا ولا زامن جوړ کړی او چا ولا چې کوم دی نو لونا جوړی کړی لکه عیسایان چې کوم دی نو دا وایي چې مطلب عیسی علیه السلام د خدای پاک زوی دی او دغه شانتې کافرانو به وایي چې دا فرشتي د خدای پاک لوڼه دي اوس دلته کې الله پاک دا وفرمایي چې جوړ کړي دي تړلي دي الله سبحانه وتعالی پورې یعنی هغه زامن او لوڼه بغیر د علم نه یو پیغمبر دی ته نه دی ویلي یو کتاب کې نه دی لیکلي او دې ظالمانو بس شیطانو ته خشته کړي دي بس یو بل نه خبرې اورېدلې دي او الله پورې دا تړلي دي شریکان اوس الله پاک فرمایي چې سبحانه الله پاک دی د ټولو خبرونه وتعالی او ډېر لوی شان دی د هغه بالاتر دی ډېر لوی اوچت دی د هغه شان د دې خبرو نه پاک هم دی او د دې خبرو نه ډېر بعید دی اوچت دی بالا دی شان والا دی اما یصفون داغی خبرونه چې کوم دی وای الله پورې جوړی لہذا الله پاک د دې ټولو خبرونه چې کوم دی نو هغه بالاتر دی الله سبحانه وتعالی ډېر زیات پاک دی نه زوی شته نه لور شته او نه ښځه شته دلته کې دې بل آیات کې چونکې دا دې سره جوړښت لري نو دا به مکې ووایو بدیع السماوات والارض هغه پیدا کوونکی دی د اسمانونو د ځمکې انا یکون له ولد
او بیا څنګه کېدی شي د هغه دپاره زوی ولم تکن له صاحبه او نشته د هغه ښځه نشته نو څنګه ولا زوی یادوي او لور ولا پیدا کوي او د خدای ته ضرورت شته د ښځې نو چې د ښځې ورته ضرورت نشته نو بیا د اولاد ورته تاسو د کوم ځای نه نو دلته کې الله پاک فرمایي ولم تکن له صاحبه او نشته د هغه څه بیبي وخلق کل شی او پیدا کړي دي هغه هر څه وهو بكل شیء علیم او هغه چې کوم دی نو په هر څه باندې یعنی علیم ذات ته واقف دی د هر یو څیز نه د هر یو څیز علم دی هغه ته هغه دې څیزونه پاک دی ذالکم الله ربکم او دا ستاسو چې کوم دی نو رب دی دا الله دی چې الله سبحانه وتعالی خپل قدرتونه ذکر فرمایل اول او خپل تعریف کوي چې دغه الله دی چې کوم دا ټول څیزونه پیدا کړی دي هغه ستاسو په اصلي معنو کې رب دی او داغه عبادت کوئ داغه نه ما سوا د بل چا عبادت وکوئ لا اله الا هو نشته دی هغه سره هیڅوک شریک مگر هغه یوازې دی خالق کل شیء هغه پیدا کوونکی د هر یو څیز لره فاعبدوه بس عبادت کوي هم دا هغه وهو على كل شيء وکیل او هغه هر څیز باندې نگرانی کوونکی دی د هر څیز نگران دی په دې کائنات کې یو څیز هم د الله د قدرت نه بار نه دی د الله د نظر نه بار نه دی د الله د علم نه بار نه دی لا تدركه الابصار نشي مونته اغل را سترګي دا نظر یعنی مونږ هغه نشي لیدای الله پاک د دې نه دا مطلب داره چې دا سترګي چې کوم دي په دې باندې تاسو الله نشي لیدای تاسو سترګي دې قابل نه دي تاسو الله وویني وهو يدرك الابصار او هغه چې کوم دین تاسو نظرونو لرا یعنی لیدون کړي هغه مونږ ویني اوس مونږ دلته ناس یو مونږ الله ویني زمونږ د سترګو په حرکات باندې مغز عالم دی زمونږ د غوګونو په اورېدو باندې عالم دی زمونږ د خولې په وینا او زمونږ په زړه کې او په دماغ کې څه دي هغه باندې عالم دی نو الله پاک فرمایي چې وهو يدرك الابصار او هغه ته معلوم دی یعنی هغه معلومون کړي دا نظرونو لرا وهو اللطيف الخبير او هغه ډیر زیات باریک بین او با خبره ذات ته لہذا هغه سره تاسو شریک به جوړوي او الله سبحانه وتعالى چې کوم دینو هغه ډیر لوی دی او د دې ټولو خبرونو مبرر دی او دا هغه عبادت کوي هغه سره هیڅ شریک به جوړوي الله سبحانه وتعالى دې موږ ټول په باندې عمل توفیق راکړي یا الله که پدې کې زموږ څخه کمې شي زیاتې شي یا الله هغه معنا مفهوم کې یا الله معافرت وکړي او یا الله زموږ ځان است خپل درگاه قبول او منظور کړي موږ نه که څه ګناه خطا شي خدای پاک هغه راته معاف کړي په موږ کې په کورونو هسپتالونو کې څومره بیماران دي شفایاب وکړي څومره قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي د چا څه حاجتونه یا الله د خپل غیبي خزانه ورته پوره کړي د حق والا د فراغ سبب د ټول موږ سره خپل کور کړي وطن باندې وکړي یا الله ټول عالم په مسلمانانو باندې رحم وکړي او یا الله هدایت وکړي او یا الله زمونږ آبا او اجداد یاګان نیکیان څومره مؤمنان مسلمانان چې وفات شوي دي د ټولو مغفرت وکړي په آخر کې به د عظیم شانه کریمه نصیب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله